دا حقیقت منگا تسلیموم چې منګی دا کنه خدا ارزی لهر دی ان شاء الله دا به ختمیږي او د کرونا په دې کې ډیر غټ کردار دی د کرونا د وجه غونډه دنیا معیشت سکول شي ټیم څه پیدا نه درا کړی منګله عزت نه درا کړی بغیر د دې پاکستان تحریک انصاف نه ټیک د بره صد باندې 14 کروڑ روپو منصوبه روانه ده د دې ټیم کې 6 کروڑ روپو چې کم دی د 40 طرف نه جاب نمبر گیسته تحصیلدار کلی 4 کروڑ 65 لاکھ روپو دی دو روړه چې کم دی سمر باغ دی 2 کروڑ روپے یو روډ چې کم دی دا یو نیم کروڑ روپے د مسلم آباد دی یو روډ چې کم دی زمنګ د ایراب په غاړه باندې دی د چیل په ایراب په غاړه باندې چې کم روډ دی رنګ روډ ته وته دی دا منصوبې روانې دا پایپ لاین کې دی موږ چې سوال کوو مننت کوو زاری کوو د خلکو ته چې موږ له سیاست چل رحیم شروع په نامه د رب ذل جلال چې ډیر بخون کې او غیرتی بادشاہ دی قدر منو کتن کو ڈیلی خیبر نستاسو قربہ جلال صاحب تاسو ته حاضر دی گران کتن کو زمونږ د ډیلی خیبر د ټیم همیشه دغه کوشش وکړي هغه ستوري را برسي را کوچ کم زمونږ په پښتونخوا کې دی د دې خاورې د پاره د ولست لپاره د دغه غریب او د دې د ولست لپاره سخن سخ خدمت کړي هم دغه رنګ په نننی پروګرام کې چې موږ سره کم شخصیت ناشته د ستاروب محتاج اند ډاکټر صاحبزاده چې کم د بلدیاتی الیکشن کې یو امیدوار دی د جنرال کونسلر لپاره یونین کونسل جهانگیر آباد او ویلیج کونسل چیل ٹو دوی سره خبرې ترې کو د دوی د سیاسي ژوند والی سره مختصر شان انټرویو ده او د دوی نه به یو میسج هم ریکارډ کو دغه بی ڈی الیکشن والی سره نو موږ سره د ټولو ناول خو ډاکټر صاحب تاسو ته پروګرام کې هر کله السلام علیکم څنګه تاسو ډیر ډیر مننه شکریا چې تاسو را لې او تاسو انټرویو د پاره ز کال کړم جی انشاء الله ډاکټر صاحب دا راته وای د سیاست آغاز هم د کله نه کړی او داسې څه سوچ ذهن کې را لې سیاست تر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما ز سیاسی خاندان سره تعلق ساتم زما نیکه چې کم دیغه دی القبانی بی ڈی ممبر دو پیری پاتې شوی د میرزا خان سره بیا زما والد صاحب یو د ناظم الیکشن کړو په 2000 کې هغه شکست مو خوړلو په 44 سټونو باندې بیا دیم الیکشن چې کوم موږ په 2005 کې بیا وکړو د ناظم پاغه کې موږ بیا په 450 لیډ باندې 424 لیډ باندې موږ الیکشن ګټلې او دغه نن بیا از موږ خاندان په دری موږ چې کمی هغه موږ د نیکونه چې کوم هغه 40-45 سال نه پیپس پارټۍ سره دغه تعلق او پیپس پارټۍ سره دغه ډیر زیات لایلټي او سره لګ دغه ور سره مینه محبت او باقی دا نو موږ اکثر بنیادی تور باندې پیپس پارټۍ نه خو کله چې د خان صاحب د پاکستان تحریک انصاف دغه ته چرته له میدان ته 2011 کې ما خپل رور په انټرا پارټي الیکشن کې ودرو تحصیل کاندیډیټ زما د سیاست سره ذاتی د خپل ځاني شوق نو خو زما د خاندان او نیکو پلا او علي صاحب دغه تعلق او زما سره په خپل ځاني باندې تعلق نو ما به غوي سپورټ کو خو لکه د پارټي سره ما سره سهوده مهده اسم نو بغیر د تحریک انصاف نه چا انټرا وشو انټرا نه پس بیا دو 2013 الیکشن نه له 2013 نه کې زه د سیمه چیز من خاندان جمعه اسلامي سپورټ او زه رالم ما بیرت وټ واچ او به په پی ټی کیم کې کې نه سم یو ځان نه ځان په غون خاندان کې ځان له 2018 کې بیره شکر دی غون خاندان او رښتم پی ټی کې شامل و ګران کار نه چې سیاسي ټول خاندان سره یو کې تنخي ټول خاندان یک دم د پنځي تاسو څنګه وړاندې خبرو کړې 45 سال موږ د پی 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 سره هغه نه ډایرکټ پی ټی تر وړدل دا سی ګران خبرند تاسو دا د خبر نن دا ما په لیډرانو کې دوه لیډران د همیشه خوخو لکه یو عمران خان خو زمنګ دغه وخت نم خوخو او زما کتابونه الماره او پای کې یو د بنظیر بټو او د عمران خان خان سیب تصویر چې کومه غلګې دلو صحیح هغه بیک سیټ بلګې دلو پرنٹ سیټ منځ موږ نکو هغه موږ له اجازه نه راکو تصویر او د ټي وي کنه نو ما چې بل ماره بند کړل نو هغه به پټ شو او چې کلا به موږ کتاب به کې خودو نه هغه به دادوانه یو دروازه بل دروازه د دوانه زما پیورو ټو خوخه مې او هغه ټیم کې پیپلز پارټي کې نو د بنظیر تصویر به دی و جوز خو خان سیب دی اوس پاکستان تحریک انصاف بس هغه نه پس 2013 کې ایکس تنها ځان لوم یو وټ مې ور چولې دی خپل بیا نور بل وټ پزما په خلی اچا چولې مې نه صحیح قدر ته وای جی تاسو والد سیب سابقا ناظم پاتې شو تاسو مو سولالې الیکشن ته او بل تاسو چې کومې پارټي انتخاب کړي وس د کومې نه ولالې پاکستان تحریک انصاف الډي ولس ډیر زپلې شوی د مهنګایي او نور چې دی موجوده تاسو چې کومه پارټي دوی سکه مې وادي کړي نو زیات تر خلک دغه غیله کې چیرې هغه وادي سره سر غلطي وختي په کمپاین کې سم مشکلات راځي دغه ګور زر ته خبره کوم زما ویلج کونسل چې کوم دی کنه په سالویخ 50 کالو کې
چې کم کار وشو پړم بیزل مانی پاکستان تحریک انصاف کړي کسو گیس مت کې وي ک سړکونو مت کې وي ک سکولونو مت کې وي اغا زمنګ کو نوکرانو په مت کې وي نو اغه پاکستان تحریک انصاف منګل لپ را کړي دي خو منګل نور سلویخ 55 پته کاله پر سودا نظام یو پر سودا پټه نه چلیدلې منګل یو پټه سم پیدا نه درا کړي منګل عزت نه درا کړي بغیر د دې پاکستان تحریک انصاف نه ټیک د بر صد باندې منګیش تا مده نن سعودي نه یو اوټر راته خبره کوله چې ډاکټر صاحب زمنګ دلته کوم دی را روان پیله تاریخ نه زمنګ پېټرول په 5 لیټر باندې شي او منګ مخکې چیکن چې کوم هغه چرګ هغه به 1 یو ریال باندې اوس چې کوم دی په 70 ریال باندې دی داسې دنیایی دا منګی چې کوم دی دا په دغه باندې د پرون کوم دی خان صاحب راشن کارډ اعلان وکړو هر 1000 روپۍ سودا کې به 300 روپۍ چې کوم دی حکومت برداشت کوي ان شاء الله د ریاست روان دی د ماغه طرز باندې کوم چې خان صاحب وعده کړی دی مدین او دا سختی چې کوم دی ملیشیا 13 کړه دا ترکی 13 کړه دا کوم بنگلاديش 13 کړه کوم ملک چې دا سخت برداشت کړی دا ناغه دی نه وته دی بیا غلامای نه وته خاجی دا راته وي دا ډېر پښتانه تاسو ګوري ما چې څنګه وړاندې خبر وکړه چې مهنګایي نه خلک تنگ دي ستاسو په خلقه به ستاسو چې کوم د علاقې نه ولاړې کارونه به شوي بې شکه څنګه چې تاسو ذکر وکړو چې د ګیس وشو نور داسې ګڼ شمېر کارونه او چې کوم عوام دي ورال ټول خلک تاسو ګوري دا وخت مسافر به ګوري په سعودي عرب کې او دغه ګرانۍ نه لږ تنگ دي نو دغه ته مېسج څه ورکوئ چې صبر وکړئ حالات به وروستو خوشي کنه ستاسو خپل ذاتي سره زه بالکل لکه دا حقیقت مونږ تسلیموم چې مهنګایي ده کنه خدا ارزي لهر دی ان شاء الله دا به ختميږي او د کرونا دې کې ډېر غټ کردار دی د کرونا د وجې غونډې دنیا معیشت سکول شوی دی ګوره دوه کاله چې ستا امپورټ ایکسپورټ ونشي که نه نو خامخا به په هغه ملک باندې کمزورې ملک او هغه معیشت ته ورباندې کمزورې ملک دا خوړل شوی ملک د خلکو ځانونه پوره کړي په دې کې ملک دپاره خو څه کړي نه دي انشاءالله انشاءالله دا بالکل لکه دا به یو عظیم ملک چې خان صاحب دا خبره کوي که نه چې زه به دا یو عظیم ملک د دې نه جوړوم یو عظیم قوم به دې جوړوم نو زمونږ 120% دا یقین دی چې دا هر څه به ټیک کیږي انشاءالله الله دې وکړي چې هغه خلک آرامخ کړي شي چې کوم د دې خاورې په صحیح معنو کې خدمت کوي د دې ولس درد خپل درد ګري نو الله دې هغه خلک آرامخ ته کړي هغه کار سو کړي ډاکټر صاحب دا راته وایي اخیره کې چې کوم پښتانه منګوري به کوم چې ستاسو د علاقې خلک دي اوټران دي ستاسو نو میسج به څه ورکوئ په 19 دسمبر باندې الیکشن دی الیکشن والی سره اخیره کې تاسو څه میسج د میسج نه مخکې مې یو پر یاد واورئ جی جی وای چې ما باندې خپل 13 شو دا تجربه دا څنګه سیاست تیار دی کې خو زه پویم نشو مزما خو په دې نه پر شانتي وشو دا خو سن پاک او منافقت او د کلی ګرای بدخم هغه اختلاف یو بل او هغه نفاق پیدا کېدل دې طرف ته د خلکو خبره بوتل د ان کو پختو مې دا شامل مې دا پلان کې مې دا ډنګرې مې نو زم دې سيزونه چې کوم دا خو سیاست نه دی سیاست خو دې ته وای کنه چې اوس مثال په تور باندې زه په کم نیت باندې ولاړ یم زه تاسو په دې ټي وي په سکرین په وساتت د غونډو ناظرین ته دا خبره کوم چې تاسو کومه ته دا دعا کوي چې دا الله کامیاب کړي نو په شرط یې اندسې دعا کوي چې یا الله که چې د دې د چا د قصه ولاړی یا د چا د قصه د کم ثابتولو د پاره ولاړی یا د دې مشروطې د پاره ولاړی یا د دې د پاره ولاړی چې خپل بو گاډي باندې د چارمین سه بورډ ولګيږي نو بیا چې کوم دې بیا دې الله پاک د پیل کی او کنه چرته د دې لپاره ولاړی چې صحیح نیت باندې ولاړی چې زما د 14.5 کروڑ روپو منصوبه روانه ده د ټیم کې 6 کروڑ روپو چې کوم دی د چیل طرف نه جاب نمبر گیسته تحصیلدار کلی 4 کروڑ 65 لاکھ روپو دی دو روډ چې کوم دی سمر باغ دی 2 کروڑ روپي یو روډ چې کوم دی د 1.5 کروڑ روپي د مسلم آباد دی یو روډ چې کوم دی زمنګ د ایراب په غاړه باندې دی د چیل په ایراب په غاړه باندې چې کوم روډ دی رنګ روډ ته وته دی دا منصوبه روانه ده پایپ لاین کې دی مونږ چې سوال کو مينت کو زاری کو د خلکو ته چې موږ له سیاست چل نم ناراضي خو سیاست سره دومره رښتیا مرا نه کیږي دلم نه لګدا اوس چې دا کم را مان تیری یا تل سره زه وشي مریضانم چې ته په سترګو مریضه مونې لید او زه ورته صرف دغه یو سوال مينت کوم چې دا لکه نن سبا دا سیاست چې کوم دی د پارټۍ له چې څوک دغه ورکي نو هغه له د وجې نه ورکي چې یو اعتماد دغه پارټۍ جوړ شي په هغه علاقه باندې چېرې د خلکو کې دومره دغه شته د دې خلکو نه د دې بیډ الیکشن حوالې سره دا خلک د دې نه راووتل چې دا مې برادري ده او دا مې داسې دی دا مې
من کو ده من پختو ده من شامله ده دای پری خو ده او دای سوچ وک اجتماعي سوچ وک به نو جوان تبقي چیر ده زما د علاقې د اوټ پرچینه ده د کاغذ نه چوي چومه دغه زما د علاقې پرشبندی ده زما علاقې روډ ده دغه زما علاقې ګیس ته ماته چې کوم بنیادی حقوق د انسان انسان هغه ماته ول نشته زما دلته یو کوسی دی په کمپاین کرا ته پته ولګی چې خلک بیټرین په پمپونی کې راوړي او چارج کوي او بیا په کلو کې ځان تخپل بچو ته د شپې رڼا کوي داسې سولر بجلی نوې نوې کورونه جوړ شوي کې نلته د بجلی کار زموږ حکومت کې شوی دی خو نوې کورونه ساشي نوې محلې ساشي نو ځکه بیا هغه لیټس بجلی ورسېږي. اخیری ډاکټر صاحب دغه میسج ورکړي هغه کتونکو ته چې کوم اوټران دي عوام دي نورلسم دسمبر والی سره دغه ویم که نه لکه نورلسم دسمبر مان چې د کور نه وځئ نو مهرباني وکړئ دا یو سوچ وکړئ چې د هر یو کس دا یو کس ځانله نشي کولی دا زه ځانله نشم کولی زه بل کس ځانله دا نشي کولی صرف دا یو سوچ وکړئ چې وځئ کله چېره د کور نه چې مونږ دا اوټرو اچو دا ګوتم ګنده کړه په صحیح باندې دا مونږ خپل پرس پوره کړل او که نه د دې نه لاندې د خپل علاقې سوچ وکړئ اجتماعي سوچ وکړئ د یو دا اتوان کلی دی دا یو کلی حساب کوي دا د دې خټو ته یو ځای ته وګورئ چې دا زما د کلي خټې دي دا زما د کلي سړک خراب دی د دې دغه نه راوځئ وسو دا خاص کر نوجوان ته زما د اپیل دی چې اوټ پرچی هسې په ظلم مه ضایع کوئ او بله دا مې ورته یو اپیل دی عوامو ته چې مونږ ډېر کونسلران جوړ کړل او ډېر ناظمان او ډسټرکټ ممبران مونږ جوړ کړل خو هغوی د بیا دا بانه کوي اکثره چېره زما حکومت سره ورانه ده که نه مال پن نه راکوي د حکومت او مال دا نه راکوي نو پنځه کاله سې ضایع تیر شي درې کاله پنځه کاله نور هم ډېر ضایع تیر شوي دي دې پرې مهرباني دا وکړئ د خپل ولج کونسل عوامو ته دا سوال کوم چې دوه کاله زموږ حکومت پاتې ده کوم چې دا پروګرامونه روان دي چې دا پوره کړو او دا کوم چې پایپ لاین کې مسلې دي دا دغه پوره کړو زموږ په ولج کونسل کې صرف یوه جنازګاه ده او هغه هم یو وقف جوړ دغه حاجي صاحب جوړه کړې ده او خپلو پیسو باندې هغه جوړه کړې سرکاري مونږ د پرپ د جینکو میډل سکول ضرورت دی نشته مونږ سره جنډې کې ډسپینسری ضرورت دی هغه نشته مونږ سره په سرکاري لینډ شته مونږ سره ډېر ضرورتونه دي زمونږ ډېر پسمانده یونین کونسل دی دې ته چې مونږ توجه کوو دا به اله کوو چې زمونږ سوچ اجتماعي شي دا غون عوام یو سوچ کې چېره د دې علاقې کوم ځای کې چا کومې پارټۍ پیدا راکوله هغه به زمونږ پارټي هغه کې به سیاست کوو او که چېنې راکوله نو ناړو سیاست په کار نه دی بس کور کې ناسته په کار ډېره مننه ډیلی خیبر ته رټیم ورکولو ګرانو کتونکو دا ډاکټر صاحبزاده مومند کم چې د یونین کونسل جهانگیر آباد او ویلیج کونسل چیلټو نه امیدوار دی دا غوی خوندوري خبرې یقینا چې ډېرې ښکلې خبرې وکړې درنې د پښتنو خبرې وکړې دا خبرې هم وکړه چې په پارټۍ کې دا مه کوئ چېره د یو بل تپړه کې خیره کینه بغض حساد یا د دې دپاره چې زه چیرمین شم بورډ ځان خبرې تاسو واورېدې نو د راوتې د خدمت په جذبه دی سپورټ کې داسې خلک سپورټ کوي چې کومه په اصل کې د قوم هیروګانی اصل کې د پښتنو درد لري اصل کې د پښتنو احساس وي او ته دغه غریب بچي وته احساس وي چې کوم په چو کې سار وختي مزدورۍ ته ولاړ وي د تعلیم د کتاب د سبق د جامو وسینه کې هغه د پاره داسې خلک سپورټ کوي چې پر روان وخت کې زمونږ د عمل کې هم لږ پروموټ شي پښتانه خلک په خوټو کې یاد کړي هم دې سره خپل کوربه جلال صاحب اجازه ترکې په دغه دعا سره چې چرته ښاد آباد او بریالي اوسئ د الله په امان.